ټول میډیاګانو په دې خبرې کولې چې څنګه یو 15 کس مالدار کسان تلیو ټایټانیک کې شي کتل او غوی سرچو شو اکثر خلک خبر استي لیکن غواړم د کوم درسونه دی غبن بحث وکم اول درس دا دی چې ټایټانیک کشتی په خپل چې کله د کمپنۍ مالک جوړ کړه او خلکو ته ویلي آیا دا امکان لري چې دا غرق شي زه په هغه وخت کې دا بهترین کشتی په دنیا کې و دول خدای هم خو غواړي دا نشي غرق کولی او اعوذ بالله په هماغه سفر کې کوم سفر دا خبره کړې وه هغه کشتی غرق وشوه چې ننه پورې هغه کشتی څوک راویستی نشي او غرقه ده خبره چې وه که خدای هم وغواړي دا کشتی نه غرقېږي ټایټانیک مالک دا خبره کړې وه چې کوم ننه پورې نتیجه ګورو او چې کوم کسان د کشتی کتو دپاره هم ځي هغوی هم غرق شوي دي دا اوس چې کوم اخري ځل دپاره کوم کسان تللي دي مالدار خلک وو هر یو کس تقریبا 2.5 لکه پاونډ 2.5 لکه ډالرو ټکټ یې اخیستی وو تر څو پورې دا ټایټانیک کشتی وګوري او جالبه دا وه دا کشتی څو درسونه په غواړم تاسو سره شریک کړم اول درس دا دی چې که الله سبحانه وتعالی تا ته یو ځای کې ستا مرګ لیکلی وي آخري خاتمه ته لیکلی وي نو ته به هلته 2.5 لکه ډالر ورکې چې ځان ورسوي که ستا مرګ د 3000 متره د اوبو لاندې لیکل شوی وي نو ته به کشتی په کرانیسیې ته به یې جوړی ته به پیسې ورکوې او هلته به ځان رسوي نو وروڼو خویندو هیڅکله هم په دنیا کې مختلف نظریاتو نه مه ډارېږئ ځکه چې مرګ یو شی دی تا ته لیکل شوی دی نو ته بیا تشویش ولې یې ته کار وکړه یو نتیجه راوړه انشاءالله چې کله تا ته الله مرګ لیکلی و مرګ برته راشي یعنې بې معنا د مرګ ډار د وجه ډېر خلک ډېر کارونه نه کوي نه لاړ شئ ژوند نه خوند واخلئ وګرځئ دنیا کې سفرونه کوئ دنیا وګورئ ژوند تجربه کوي چې کله ته مرګ راغی راغلی به یي اول دویم درس چې یو شی امتحان شوی نه یي هلته خپل ژوند مه تړئ همدا ټایټانیک کوم بلو پرنټ چې کوم کشتی وه دوی امتحان کړی هم نه وه او جالبه دا وه کوم کنټرولر چې هغه سره ګیم کنټرولر په ګیم کوم چې تاسو بلدلی وي په مختلف جی ټی ای نو ګیمونو چې خلک وهي په هغه ګیم کنټرولر باندې وه دا یې دویم درس دی دریم د دنیا حقیقت موږ ته ښکاره کوي داسې میډیا نه وه چې کوم په دې کشتۍ باندې بحث نه کوو لیکن په هماغه وختو کې په میډیتیرین کې په انګلیش چینل کې په نورو دریابونو کې مسلمانان غریب خلک هغه د بنزویلا نه وو که هغه د نورت امریکا نه وو که د هر طرف نه وو که هغه د ساوت امریکا نه وو هغوی مړ کېدل او چای پښتنه هم نه کوله بلکې په اوسني وختونو کې تقریبا 15 افغانانو خپل ژوند لاسه ورکو په یو کشتۍ کې په دې شمول کې عربان هم وو افریقایان هم وو څوک یې هم قصه کې نه وو نو معلومیږي دا دنیا دا میډیا فقط او فقط د مالدار خلکو په قصه کې د غریب خلکو په قصه کې نه ده او د هموی ژوند دوی ته مهمه دی نه د نورو خلکو ژوند دی چې دی دریم درس دی وګورئ هغوی انسانانو یو کشتۍ چې خلکو پې ملیونهاو ډالر ورکړل اوبو لاندې لاړه په 3000 متره کې کولاپس شوه کولاپس کله ویکیوم خالیګه راشي چې کله حتی بعضو کنټرونه هم کولاپس شي چې منځ کې خالیګه راشي ویکیوم نو دوی کولاپس سره بند شي یو قسم ځان راټول کړي پرشر د وجې نه فکر وکړه چې د 6000 متره سمندر لاندې یو محې ساینټیفیک ډسکوري ده اوس هم ژوندی ګرځي او هغه د اوبو پرشر لاندې نه کولاپس کیږي او نه مړ کیږي نو فکر وکړه چې انساني شی جوړ شوی دی هغه په 3000 متر لاندې کولاپس کیږي او 6000 متر چې ډبل د هغه دی هلته یو محی ژوندی ګرځي او اوس هم مخکې روان دی او بیا خلک دا وایي چې خالق وجود نه لري مولدین شته دی چې الله نه مني مولدین شته چې رب نه مني چې کله یو انساني بهترین ټکنالوژي د دنیا په 3000 متر کولاپس کیږي او په 6000 متر کې یو محی د پرشر لاندې هیڅ هم پنه کیږي بیا ژوندی ګرځي او خپل ژوند کوي نو دا باید یو انټلیجنټ ډیزاین ولري دا باید یو خیر ډیزاین ولري او دغه ډیزاین الله سبحانه وتعالی دی نو دا بحث ما فیسبوک هم لیکلو چې کوم فیسبوک او پوسټ ډیلیټ کو وایي دا غلط معلومات دي ځکه چې اسلام سره ما راپور کړی وتا لیکن دا واقعي معلومات دي سړی کولی شي خپل ریسرچ وکړي او دغه مهي باندې او په نورو مسایلو باندې نو دغه کښتۍ کې د څو درسونو خپل تاسو سره شریکم امید لرم تاسو مفید تمام شي وي